سلام. ناروغ نوم څه دی؟ ناروغ نوم افغانستان دی. افغانستان؟ عمر یې؟ عمر یې 15,000 ناروغي څو وخت کېږي؟ ناروغي والا مخکې خو یو مقاومت درلود بدن یې دا 40 کاله کېږي چې بس بیخي وروسته بلې کار خرابېږي. د بده مرغه ویل وایي چې د ناروغ وضعیت ډېر د اندېښنې وړ دی. تاسې فکر کوم مخکې پاکستاني درمل ورکړي وو. زه نه پېژنم دا څوک نه لري. تاسو څه ده؟ هېڅ مين نه ده، څوک نه لري. دا نږدې کلیوال نه ده چې نږدې خپلوان مو نه کېږي. هېڅ خپلوان نه لري؟ هېڅ خواخوږي نه لري؟ هېڅ خواخوږی څوک نشته ورسره. په همدې انسانیت په خاطر باندې ورسره کور مو آباد. د دې ناروغ نوم ما اورېدلی و، د دې خپل بچي هم ډېر نااهله دي. زه چې تر کومه حده پورې معلومات لرم، او دا پاکستاني درمل یې خوړلي دي، 2 ډوله درمل، د اسلام او د کفر په نامه باندې. هماغه درملو ناروغ تر دې ځایه پورې ورسولی ده، څو پورې چې د هماغه درملو اثرات دي تر هغو پورې د دې ناروغ د بچ کېدنې امکانات نشته. ښه به دا وي چې د وطني درملو څخه کار واخیستل شي، او د هماغه 2 درملو چې هغه پاکستاني کمپنۍ ورته ورکړي د هغو اثرات پکې صفر کول د ناروغ د ژوند سره د ژوند د بچ کولو یوازینۍ د حل لاره ده. صحیح شو؟ نو زه درمل درته لیکم، افغاني درمل دي چې هغه افغاني کمپنۍ جوړوي، او باورونه مو دا دي چې رغېږي به انشاءالله. د تل لپاره به له پاکستاني درملو چې او له نورو بهرنیو درملو چې لکه له روسي درملو چې له امریکایي درملو چې به یې پرهیز وي. هغوی 2 ډوله درمل دغسې ناروغانو ته ورکوي چې هغه 2 ډوله درمل، یو د اسلام بل د کفر په نامه باندې. دغه 2 ډوله درمل ورته ورکوي چې هغه له بده مرغه د ناروغ د مرګ سبب په ډېرو اوقاتو کې کېږي. ډېره مننه. زه به تاسو ته نسخه ولیکم او هغه به بیا ورته راوړئ. صحیح شو؟ خدای په امان.